الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذي اصطفى. تر حمد صلاة و سلام وروسته د سیاسي ځواک لومړی عنصر امیر د اجرائي ځواک ممثل. د مملکت امیر باید پر ټول ملت کې د دین او د دنیا د چارو د لارښوونې وړ باوقاره درون عزتمن د دین سپاهي د میړانې غیرت امانت شجاعت همت درایت دیانت د عدالت دنګ څلی او د الله تعالی او ملت په وړاندې مسؤول شخصیت دی. په اسلام کې قیادت او زعامت د دین او د دنیا په چارو کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم نیابت او وراثت دی. په همدې اساس عادل حکمران په اسلام کې ستر مرتبه لري. الله تعالی د ده په وسیله ظالم د مظلوم څخه دفع کوي او په ټولنه کې نظم ډیسپلین او انضباط رامنځته کوي. په پورته صفاتو سمبال شخصیتونه د الله تعالی د ستر استازي راشدین خلیفګانو مګر د خلافت سقوط وروسته د امت د مشرتابه واګي نااهلو خلقو ته په لاس ورغلي. په دغه موده کې ښه خلک هم په لاس راغلي او ناوړه هم. په دې تیرو نږدې کلونو کې د زیاتره اسلامي هیوادونو په سر کې ناپوه جاهل او فاسد خلک د قیادت سټیج ته ورختلي او مسلمانو ولسونه له ذلت او بربادۍ سره مخامخ کړي. په اسلامي هیوادونو کې یا د استعمار واکمني وي او یا د استبداد ظلم او فساد سیستمونه. ښه قیادت لوی نعمت او د الله تعالی ستر رحمت دی. د اسلامي حکومت د مشرانو لقبونه د قرآن کریم او نبوي حدیثو په څرګندو لارښوونو کې د سیاسي سلطې واکمن ته د خلیفه امیر المؤمنین او امام لقبونه ورکړل شوي دي. خلیفه ځایناستې ته ویل کېږي. مسلمان ولسمشر هم د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په نیابت کې د دین او د دنیا چارې سنبالوي. امیر المؤمنین د مسلمانانو د چارو واکمن ته وایي او امام د هیواد د دینی او سیاسي چارو پیشوا او لارښود هم وي. د خلیفه لقب ابوبکر صدیق او د امیر المؤمنین لقب عمر فاروق رضی الله عنه ته د لومړي ځل لپاره استعمالېده. د جمهور رئیس اوسنی معاصر لقب هم د عربي ژبې د ډکشنري څخه اخیستل شوی. جمهوره په عربي ژبه کې د شګو سترې او هسکې ډېرۍ ته وایي. جمهور رئیس هم د ملت د اکثریت لخوا انتخاب او د ټول ملت په سر کې قرار لري. مثال د هرم ده په قاعده کې ملت او په سر کې رئیس جمهوری. رئیس جمهور د ملتونو سر د ملتونو رهبر د ملتونو زعیم او قائد. همدارنګه د مالک یعنی د باچا کلمه هغه چاته استعمالیږي چې د زور له لارې په واک منګولې خښې کړي اوسي. د بیعت په اساس نه وي رامنځته شوی. په قرآن کریم کې د ځینو پیغمبرانو حکومتونو ته د ملک الفاظ راغلي دي. هلته ورڅخه د شریعت پابند واکمنان مرادي نه خپل سری او خپل چاري حاکمان. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.